أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د سیول اینڈ الیکټریکل سولوشن چینل له طرف تاسو ته خوشامدید. نن چې زموږ کوم ویډیو ده هغه په کوانټیټي باندې ده. صحیح ده. د دې نه مخکې که تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړي نه پلیز دا سبسکرایب کړئ او ورسره په بیل آیکان هم کلیک کړئ چې تاسو ته زموږ نوې ویډیوګانې بیا راځي. زموږ سره نن چې موږ کوم ټاپک دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ کوانټیټي، یعنی بریک کوانټیټي موږ نن وباسو. کوم چې ډایګرام دی تاسو ډایګرام ته وګورئ. دا زما سره یو وال دی. صحیح شو؟ یو وال دی زما سره مین یو د کمرې یو دیوال دی. صحیح ده؟ په هغه دیوال کې دا زما سره څه شی دی؟ دا زما سره یو وینډو ده، کړکۍ چې ورته وایي. دا دیوال دی، دا پکې کړکۍ ده. صحیح شوه؟ دیوال دا زما سره څومره دی؟ 11 فوټ دی. هایټ د 14 فوټ دی او تھکنیس زما سره څومره دی؟ 9 انچ. صحیح ده؟ کوم چې زما سره کړکۍ ده هغه څومره دی؟ 4 فوټ د هغې ویډ دی، 5 فوټ د هغې لینث دی. صحیح شوه؟ د دې بنګه څه کوو؟ د دې بنګه کوانټیټي وباسو. اوس زما سره موږ ووایو چې وال بریک کوانټیټي بنګه څنګه وباسو؟ ګوره کوانټیټي او ګیون وال لینث د دې زما سره څومره دی؟ 14 فوټ. هایټ د دې څومره دی؟ 11 فوټ. تھکنیس د دې څومره دی؟ 9 انچ. صحیح شو؟ تھکنیس یعنی دا زما سره دې سره تھکنیس دی. صحیح شوله؟ د دې بنګه څه وکړو؟ موږ به والیوم وباسو. والیوم موږ وباسو، والیوم اف وال. دا زما سره څومره دی؟ ګوره 11 فوټ زما سره هایټ دی، 14 فوټ زما سره د دې ویډ دی. صحیح شوه؟ او 9 انچ دی دا زما سره څه شی دی؟ د دې تھکنیس دی. چونکې دا هم زما سره په فوټ کې دی، دا هم په فوټ کې دی. دا چې موږ دا بوته موږ څه ته واړو؟ فوټ ته واړو. نو 9/12. صحیح شو؟ دا زما سره څه ته واړو؟ فوټ ته. از ایکول ټو 0. 11 فوټ انټو 14 فوټ په خپل ځای انټو 9/12. د دې نه به زموږ سره څه راشي؟ 0.75 فوټ. زموږ سره همیشه لپاره کوانټیټي راوځي، زموږ سره په څه کې راځي؟ په سیفټي کې راوځي. یعنی ځینې څیزونه دي چې زموږ سره په سیفټي کې راوځي، ځینې زموږ سره داسې څیزونه دي چې زموږ سره په سکویر کې راوځي. یعنی په سکویر کې زموږ سره څه راځي؟ ټایل راوځي. په سکویر کې زموږ سره پلاسټر راوځي. صحیح شوله؟ دا څیزونه زموږ سره څه کوي؟ دا په سکویر کې راوځي. د دې چې موږ اوس کوم والیوم معلوم کړو، 11 انټو 14 انټو 0.75. د دې نه څه راځي؟ 115.5 سیفټي. یعنی سیفټي مین کیوبیک فوټ. دا زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره د دې وال ټول والیوم راووتو. صحیح شوله؟ دې وال زموږ سره څه ووتو؟ ټول والیوم راووتو. اوس ډیډکشن آف وینډو، یعنی وینډو به څنګه څه کوو؟ دا به څنګه ډیډکټ کوو، مین به څنګه لرې کوو. د وینډو زما سره 4 فوټ ته دی هایټ دی، 5 فوټ ته دی څه دی؟ دا لینث دی، او 9 انچ چې دی هغه دی څه دی؟ هغه دی تھکنیس دی. یعنی 9 انچ وال کې لګېدلي ده هغه نه تھکنیس دی. نو 9 انچ ډیوایډډ بای 12. اوس په څه وکړو موږ؟ 4 فوټ انټو 5 فوټ. صحیح شوله؟ انټو 9/12 نه څه راځي؟ 0.75. دا درې واړه بنګه څه کوو؟ دا بنګه ضرب. 4 फुट इंटू 5 फुट इंटू 0.75 सॉरी हाँ 4 फुट इंटू 5 फुट इंटू 0.75 इज इक्वल टू तीन सर 15 तब कहते हैं 15 लेंगे सर 15 CFT
cubic foot دا د دې څه دی والیوم د وینډو دا بر چې زموږ سره راغلی ګوره 11 فوټ انټو 14 فوټ انټو 0.75 115.5 سیفټي دا زما سره دی نه راووت اوس موږ ووایو چې ټوټل والیوم اف وال دا زما سره څومره دی 115 سیفټي دی صحیح شوله یعنی کیوبیک فوټ دی والیوم اف وینډو دا زما سره څومره دی 15 سیفټي دی موږ چې بریکس معلوموو په دې ځای کې زما سره بریکس نه راځي کوم ځای کې چې وینډو ده په دې ځای کې زما سره صحیح په دې کې بریک زما سره نه راځي کم چپ چاپیر چې دی نه دغه دی په هغه کې زما سره راځي بریک راځي صحیح شوله دا چې کوم وال دی دا زما سره څه شي دی دا وداوټ فاونډیشن دی نیکسټ ویډیوګانې به انشاءالله موږ په څه کې کوو چې یاره فاونډیشن ورسره بیا په څه کوو د هغې لینت معلومول د هغې ویټ معلومول دا ټول پلاسټر د هغې معلومول نو په هغې باندې موږ اوس چې دا کوم وال دی دا صرف زما سره وال یعنی د ډي وي سي د پاس نه چې کوم وال خېږي هغه وال دی زما سره صحیح شوله والیوم اف وینډو دا یو ټوټل والیوم نو موږ څه ماینس کړو ماینس والیوم اف وینډو دا به څنګه څه کړو دا به موږ ماینس کړو نو 115.5 ماینس 15 دا به موږ لرو نو 115.5 نه چې 15 لرې شي نو څه ته راځي 115.5 ماینس 15 100.5 صحیح ده دا ترې راغی 100.5 دا سیفټي دا زما سره د دې والیوم دی دا چپ چاپېره چې په دې کې صحیح ده نو هغه څه شو هغه مونږ راویستو چې هغه ته څومره راځي زموږ سره هغه زموږ سره راځي 100.5 مونږ اوس ووایو نو پوینټ نمبر اف بریکس په دې کې زما سره نمبر اف بریکس څومره راځي دا ایریا چې ده په دې کې به زما سره نمبر اف بریکس څومره د دې کوانټیټي به څومره وي نو موږ ووایو چې په یو سیفټي کې زما سره 13.5 دونه بریکس راځي صحیح ده یعنی په 1 کیوبیک فټ کې زما سره صحیح سره راځي 16.5 13.5 ساري 13.5 په یو سیفټي کې راځي دا موږ پروف کړی مو د دې نه چې کومه مخکې ویډیو ده که تاسو وکته نو موږ ووایو چې یاره په یو سیفټي کې څنګه سره 13.5 خښ دي لکه دا ولې راځي 14 ولې نه راځي 15 ولې نه راځي 20 ولې نه راځي 10 ولې نه راځي نو هغه پروف کړی تېره چې کومه ویډیو ده هغه تاسو وګورئ نو په یو سیفټي کې زما څومره راځي 13.5 صحیح شوه نو په 100.5 کې زما سره څومره راشي نو 100.5 دې له بس کې ضرب ورکړي په 13.5 کې صحیح شوله د دې نه راځي 1356.75 بریکس دونه راځي موږ وایو چې نیرلی از ایکول ټو 1357 بریکس دا په دې کې راځي زموږ سره یعنی دا چپ چاپېره چې کومه ایریا زما سره راغلې وه دا په دې کې زما سره څومره 1357 بریکس په دې کې راځي خو یاد لرئ چې دا به صحیح دا به وید ماټر وي یعنی په دې کې به صحیح زما سره ماټر به په دې سره ایډي ماټر مین موږ ته توګه څه وایو مساله یعنی شګه او سیمنټ چې موږ یو ځای کوو کمباینډینګ مټیریل چې د میزنري لپاره موږ استعمالوو نو هغه صحیح زما سره دا به د هغې سره وي صحیح شوه که د هغې نه علاوه وي نو بیا به دلته کې زموږ سره 1 سیفټي راغلی دی دا وید ماټر دی وید ماټر صحیح شوله که چیرې دا زموږ سره وداوټ ماټر دی نو دې نه بیا سره 14.2 بیا به سره زما سره 14.2 یعنی بیا چې موږ کله
14.2 इंटू 100.5 1427.1 دونا यानी 1427 खख्ती हुई अवधि की लेंगे विदाउट माटर में बस माटर मसर थी हम तलाड़ो 1357 सही हुआ विद माटर की खख्ती जमा सोनी थी मानी 1357 दाव जमा सरा यो सिंपल वंतीवाल आगे मंगो क्वांटिटी वामिस्ता. Thank you for watching so much. Wassalam.